علیکم دوستانو دا مونږه کمې زمانې ته پاتې شو دا کمه زمانه شروع ده دوستانو یو ظالمه بدبخته مور راپاسې او خپله د لس ورځو ماشومه لور په خپلو لاسو باندې ډېره زیاته په بېدالدۍ سره قتل کوي قیامت په ورې نه راځي دا د قیامت علامې شروع نه دي دوستانو چې یو مور راپاسې او خپله د لس ورځو لخته ماشومه لور ډېره زیاته په بېدالدۍ سره قتل کوي ولې قتل کوي مور داسې ولې مجبوره شوه چې خپله ماشومه لور یې قتل کړه ټول معلومات په درسره په دې ویډیو کې شریکوم دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانې لپاره زمونږ شاین کړي چینل سبسکرائب کی طرح نشان کا مخاؤ خیر منگا خری وانی معلوماتی ویڈیو تاسو ته پسانے سره ملاوے گی دوستانو ډیر زیاده افسوسناک واقعہ مخ ته شوی دا د ظلم انتخاب شوی دا داسې خلک کم ځکه پیدا کیږي زمونږ د ظلم خیران شي دوستانو چې عمر را پاسي او د خپل ماشومې لور قتل کوي ولی قتل کوي دغه ماشومې لور څه چل کوي دوستانو دغه ماشومې لور خو لس لس مخ کې د دنیا ته راغلي او چې کله د دنیا ته راغلي نو په لاسه مورز باندې ډیر زیاده په بدلدای سره قتل کړه دی خو د دنیا خوشاله نه وي د دنیا غمونه نه وي مور و پلار نو پیجندری اڑونے نو پیجندری نیا نکی نو پیجندری دوستانو مماگان نو پیجندری ترگان نو پیجندری خدا کا ظالم مور و سر دوم ظلموں کو چخپلا دلس و رضو معشو ملوری دیر جاتا پا بیدال دی سرا کتر کرا والی کتر کرا چی دا مور نا پختنا وش والا نو موری ہوا ایدی چی گلمی وا او زمان گلمی نبا دا چکی دا ما وایدی چی زمان معشو ملول دا زمان معشو ملول با دا گلمی دا وجی نا ستی ستی سی دا غا ستی ستی که دلو پا وجہ باندی ما خپل معشو ملول دا پا مالی بانی لاس کے خورو اور ډیره زیاته په بیدالدۍ سره مې قتل کړه دوستانو پولیسو په ګریب کې هغه مور اغستې ده پولیسو ته پکار دی چې دغه ظالمې مور ته ښه بدترینه سزا ملو شي ځکه چې دغه ظالمې مور ډیر زیات ظلم کړی دی خپله د لس ورځو لخته ماشومه لور ډیره زیاته په بیدالدۍ سره قتل کړې ده هغه ماشومه لور چې هغه دې دنیا ته د خوشحالو دپاره الله تعالی رالېږلې وه دې دنیا ته دنیا نیکه دپاره رالېږلې وه چې نیا نیکه وویني ماماګان وویني ترګان وویني خو دغه ظالمې دنیا نیکه ته پرېښوده او نی ماماګانو ته او نی ترګانو ته دوستانو دغه ظالمې ته پولیس ته پکار دی چې دغه ظالمې له خبر ترینه سزا ورکړي دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانې لپاره زمونږ شاین کلک چینل سبسکرایب کړئ ترې نشان اوس خامخا وقې زمونږ خریبانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. والسلام.